خپل استقامات مضبوط ولای په خپل ځای باندې درول او هغه خبره چې د سر نه کړې دو د ویسه پر لپاره خبره به تیز نه وای زه په ټول نه اول په ټول نه دې په ټول نه مخکې زه د نړۍ ته د مضبوط سوچ د مضبوط سیرت د مضبوط وطن د مضبوط په دغه راکا کې کرونه پر مبارک باد ورکوم